ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ما دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا سیرت متحرے باین شروع کرے و غٹ غٹ چکم حالات و میں شروع کرل. تیرہ جمعہ میں ہوئے درتا کہ نبی علیہ السلام مبارک تکلل امبے وحی ملو شو حضرت جبریل علیہ السلام واپس لاڑو دایتو نول استلی شوچے اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربك الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. نو نبی علیہ السلام مبارک دایتونا وورد الیادی شوخ بالکور تراغی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکور کے واب اور رات لو سر نبی علیہ السلام مبارک فرمائل چھے زمیلونی زمیلونی پا ما باندی سادر واچے وے ما پٹکے. نو اب عادت خدیجہ مکور کے نور خلق بمو وہ ذکر دلتا کہ صرف دا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راضی فزملوهن ذکور خلق پہ صادر واچو تو ایو دی بن کا چکم فنگر کیا دی پلو پر خد صادر پہ واچو. نو چکل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طبیعت لگی و گھٹے برابر شو نو صادر مبارک نے سر رو استنو جس حالات التکی لیدلیو اغی حالات و ذکر حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا ذکر بیان کرو کہ دا غسی زبا غار حرا کیو مو دا غسی یو انسانی شکل ماندے پرشتوا خو یو انسان پا شکل و یو انسان راغی ہو دا چلو شو. او بیا فورا رسول اللہ مبارک فرمائی کہ لقد خشیت على نفسی خدیجی زخو پدانو یا ریدم زکر دری زلوات جبریل علیہ السلام زور ورکو نو اخو فرشتہ دک انسانی تا شکل کم دخو قوت و طاقت دا فرشتے اخو دیر زیاد وی نو زخو یا ریدم. او بعض علماء لکی چھے خشیتو غوی اریدم بعض اوی چھے آغا وقت موی اریدم اسم یاریگم پزان تب ای خوف او یار پہ انسان راتلیشی پہ پیغمبرم رازی غیر اختیاری تب عیداد انسان وجود دا سے جوڑ دی چھے دبا دبا یار خام خا کدہ گرمی یار پہ رانشنو دی بسوری دو لکی نہیں کدھا یخنے یر پیرانے چی دے بس سادر سنگھا واچھے نچھے کدھا مارا او دا لڑم یر پیرانے چی نو دے خوا بیا مارانو پاندیم گردی را پاسا او کدھا مچے یر پیرانے چی گبین لبلا سوڑی دا غلق دو یر چی پیرانے چی دے با دروازہ سنگھا نبندے نو دا طبیعی خوف ہو یر دا پہ انسان راضی پہ پیغمبرانو مرازی یارین یو دا اللہ ذات مبرہ منزہ دے حضرت موسیٰ علیہ السلام چھے کم وقت کے دا اللہ پا حکم کونٹے اغر دولا پا کوہی تور کے او دا غین اجدہا جوڑا شوا نا موسیٰ علیہ السلام یو سو قدم پا شامن رکھ لے فا
فاوجس في نفسه خيفه موسى الله ولکی یرا رالا یرا محسوس کلا او فورا الله ورتو لا تخف یرا بنک ما یریگا انه لا يخاف لدي المرسلون پیغمبر چه ما سر بیا ولڑی به بنی یریگی ابراهیم علیہ السلام چه کم وخت کی او بیا وتا الله وی کونټه تا لاس کا اخو امار جوړ شویو لاس کلا واپس کونټه شو او چه کل ابراهیم علیہ السلام لالکان را للقوم بے دا بد ملک او خود پاک دی مسلمان و ساتی لالکان دا گناہ نو الکان پا کل شکل ابراهیم علیہ السلام لرا لال اغون پی جند لغوی دا انسانان دی پرشتے وی نو قرآن شریف کی رب العالمین فرمائی چه دا شکل قرآن شریف کے ابراہیم علیہ السلام فرمائی چھے فما لبس انجا اب عجل حنیز بس فوراً فٹا فٹے ورطا یو اسخیر بیت کو علالی کو ریتے اور روی علمخ کے کی خود فلما رآ اے دی ہم لا تر چھے ابراہیم علیہ السلام اکتل چھو ملمانا خودی لگتی نوڑی اگر زمانہ کی غلدہ کچھ با دا چا کورتا مورق خوراک پہ نکاو دی زمانہ کی اغل ڈاکو چی غلال دش پی ورشی چا پا کور مانی لو بی پا پرج ورشی اکثر دا اخبارات لیکی کنی پرج نیٹول خوراکو خوڑاو کی ناستاو بورچی خانی تاور ارسے گرم کلوی نستو اغلاو کلا ای با خوراک نکاو نو بیاہیم علیہ السلام لکی یر ارالا چی دا خدای سمسل پی خشوا نو قرآن شریف کی اللہ فرمائی فلما ذہب عن ابراہیم الروع اگی و طوی انہا مستاد اللہ دا طرفنا استادیو او تالا دل ترالو خوزود لوت علیہ السلام قوم علو ابربادو اتباکو نفلما ذہب عن ابراہیم الرعو یجادلنا فی قومی لوت چکلت یار اللہ علا نمون سر بیا یعنی زمون فرشتو سر باز شروع کچی مکہ ابراہیم دے صابر اواہ حلیم اللہ وی منی خود پاکتا ظالم ظالم کولا یرک وری رب ابراہیم عمرال علیہ السلام سمرلوی پیغمبر دی لوت علیہ السلام لچکل لالل دخکل شکل علکانو پا شکلنو نو قوم خی پدق گناہ پسی کردے دل برالل دلوت علیہ السلام کور ترالل لوت علیہ السلام پریشان جی خدا اخو ملمان دی خکلی دی خشتہ دی خدا دماغ پا کور کی بدا گناہ کی گی اللہ نے درخواست کہ لو کان لی بکم قوة او آوی الى رکن شدید یا خدا اخبر طاقت میں وے یا قوم میں وے اخبر طاقت وے یا قوم میں وے دا زمانہ ملمنو بیدتی زمانہ مخی کے گی اور توی اگا لکانو تچی دا گور دما دا قوم دا جنکے زمانہ لون دی حلال نکاو کے دا گناہ مکوے اگی پارام کے نا انکا لطالہ و ما نورید منگ چی سغوارو تا تا پتا دا اگی و توی منگا فکر مکوا لیسو لفت منگ تا گتیم نشیرو لی منگ دا خدای استازی تماشای کوا مچی یو معمولی گوندی لا سیولا قو طول پستر بلانده شو آغا وخیلوت علیہ السلام من پز لکی حیبت و یر محسوس کلا نو پیغمبر باندی فطری تبی یر پارچا رازی ما خود تاوی که دا گرمه یر را نشی بیا بس سوری لسنگ منداوی دا خود لیوانی سکلی نا پا گرمه پوئیگی و نا پا یخنه پوئیگی پیغمبر خو ما شا اللہ پا قلمندو که قلمن دا خیاران و خیار قشیتو علا نفسی پدانو یریدم چه خدای دمر اجنبیان خلق دیدان تی ترغالا سم زوری راکو خوالی رانو بیده او یا یریگم پزانو سم که دا بار بار رازی دغا زورو نراکی دا خودم سابو با جب سکی حضرت خدیجہ دی رضیات و خیارا و دی کلا فکر چو نکی خضا دیتا انکا لتصل الرحم و تحقق و تکسب المعدوم تو خود دیر خین سانے تو خو سلے رحمے کے اخبلوانو سر تو خو خلقو سر پیٹی بوجنو چھتے تو خو دا قرضدارانو قرض اخلاسے تو خو دا خلقو جرگے کے روخ راولے
ته خو چې چا نشي روغ شوي ټولو هغه روکې پسې ورله ګرځې. فقیرانو سره مدد کے، کنڈو سره مدد کے، یتیمانانو سره مدد کے. واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، قسم پا خدا چے چرے بدم خدا رسوانے کی. اللہ علماء لکی دینا معلومی گی چے چاکے خ اخلاق و خصی پتی دے با خدا رسوائے نساتی، او چے چاکے خ اخلاق و خصی پتی و مخلوق سرخ کے گلے کئی و بدور سر نکی دد برب العالمین حفاظتم کئی، تاکہ دمر کل صفتوں دی ارچا سر خواہ اخلاق رشتیہ دروغ نمی دوکہ نکے دا ارچا سر مدد کے مرست کے چھرے بدے خدا رسوانے کے خو صفات و خو اخلاق والا خدا نرسوا کے چھرے بدے خدا زلیل نکی اللہ بدے ہر وقت کے مدد کے او چھتا چھا سر سے احمی کے دا خپلوان دا بدے مرگری دا یتیمانان فقیران بدے مرگری دا قوم بدے ٹون مرگری کی چھ فکر انہوں کے او چی دا ٹولا قصہ و ترکلا حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ تو فتح الباری کی او واقع نقل کری دا اگر کی روایت مرسل لکھو باہر کے حضرت خدیجہ و تو سوئی وی دا تچ سوئی کنا وی اب شیر خوش آل شاہ اب شیر ما یفعل اللہ بکا الا خیرا تاثر با اللہ بید خیر نبل سنکی او بیاوتی ابشر فواللہ انکا لرسول اللہ حقا مبارک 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 تدہ خدای رشتون پیغمبری دار بورکی خضا پنے کیا کہ خضا دیتا وہ چی خاون لڈاڑ بورکی دانا چی او سڑی دنے کیا کار پسی اوزی او پلارا چی تا معمولی گوندی گو تا خوکشی او کور تراشی او یا خدی دا ما خوری رگیا تا گرمیو شو ما خود تا ویلو چی بیا جمعات تا ماندل مزا کور کوا کانا ما خود تا ویلو مزا دمون خلق دا چل که گیر پریدی سنگا دا ما سر سنگا خکاری موری اے بچی زن پزوانے کی بودا که پلار دیم چی بودا شو پری خواه دا ہاں پلار دیم چی بودا شو پریگ ہاو دا اے بچے دا کولی مخت دی خشت سنگ دان ندی بودا جول کا او خرایا دادا مومین دی دادا مومین خدی خزاقی تاوی چی پنے کیا کی چا سر مددو کی خزاقی تاوی چی پا اللہ دا رسول پر رضا کی دا سر مددو کی لکا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی وقت چی تا خزاقی فوراً رسول اللہ مبارک نے ڈاٹ ورکی اس بلا خضا وکر یہ سوڑی چک وری بیا غار حیرت لڑنا شیخا مل راتا نشی او سو تکلیف دلدر نکی او دان لزید او داب وری بیا لڑنا شی نا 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 او تا دیر اگیتا پتا و دا مخ کنا چی دا ما خاون کی نخشتا اگیتا مخ کنا پتا و چی دا ما خاون لبا خدا یو لول مقام ورکی او دا سی اخوا دیخوا خضم نو دا مکیب پا خلکو کی مالدار خواه مال در ترین خدا در کورونو مالک آوا او در این مال او دولت مالک آوا اگه خدا روز در خدای نگفتا او بیا در پیغمبر علیہ السلام در تسلی در پارزی او مخ کی آواز لارا در ترزوی ورق ابن نوفل اغلا لارا او در طول حالات بیان کرو رکا زان لولزم چی اگور معلوماتو کاسین در خواهن مخ کی می بل سوتا ونوی چی وصل در طول خبر اکلی ورق ورطوی مبارک شخ دیجی خواهن ندی خدای لوی شخصیت جوڑ کر نو بیارا لوا پس نو رسول اللہ مبارک سر مبارک سادر نو چیت کرے ہو او پاسے دلے ہو دیس رفعی مخ کے ٹولی خبری اکڑے نو بیارا لوا او لیکن صبر اکا ززم رازم نو بیادان سر رسول اللہ مبارکم بوتا ورقیب نو فلا دیدہ ترزیو دا پخوانو کتابو نو ملاو عیسائی شویو دا گا جاہلیت زمانے کی عیسائیو او غط سوئی ورقتا وی اسمع من ابن اخیک تا دیر وارن دیس خبری وارا دیر وقت طول قیسیو کی نو چی اغا وقت طول رسول اللہ وبارا قیسو کلا نو ورق ابن نوفل ورط سوئی او ورط وی وی ذاکر ناموس دا چی تال سوکرا غلیو دا سو پیرے نو دا اغا فرشتاو چی اللہ پا موسیٰ علیہ السلام نازل کرے دا دا فرشتا او ارمان چیز جم دیم او تا دا خپل قوم دا وطن نو باسی زبا دی مددو کم انصر کا نصرا مؤذرا مضبوط مدد بدے کم ارمان
چې جنگ دی. نو رسول الله مبارک دی وړې لوی قوم سره تعلق لره خو مضبوط او په قوم او مخرجی هم تو ما به وباسي ما له خون کې جوړېږي ما به وباسي. او ورته څه وایي ورقه وایي او دا ته چې کومې خبرې کوې دا خبرې چې چام کړي دا ججال ولو ته پېښ شوی دی ملا تړه. او یو روایت کې داسې هم راځي چې ورقه ابن نوفل ورته څه وایي او ورته وایي ابشر فانا اشهد انک الذی بشر به ابن مریم. ابشر خوشاله شه انا اشهد انک جت الذی اغکس بشر به ابن عیسی چې بشر به ابن مریم چې د مریم د عیسی علیه السلام د چا مطالب پیشنګوی ورکړم ته ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد. عیسی علیه السلام یې معنی پس بل پیغمبر برادی احمد بوته وي هغه هم ته وانک نبی مرسل وهو پیغمبر الله نه لیږلی شوی او بل وته څه وایي وانک تؤمر بالجهاد تا ته به د جهاد حکم هم کیږي. نبی آخر الزمان صفات به ته معلوم تا ته به د جهاد حکمونه به هم کیږي. ورقه ابن نوفل بیا مړ شو دې روزو کې د پیغمبر علیه السلام د دعوت نه چې الله ورته د دعوت حکم نو کړی هغې نه مخکې وفات شو. نو یو ځل ته خدیجه رضی الله تعالی عنها تپوس وکړه د رسول الله مبارک نه وی د الله رسوله ورقه خو ته یو ګونه منلې وې خو ستا د دعوت نه چې تا خلکو ته د ایمان دعوت ورکړه هغې نه مخکې مړ شوی دی د حال بسی وی خدیجه وی په خوب کې مې په ډېرو ښکلو سپینو جامو کې لیدلی دی او چې څوک په سپینه جامه کې څوک په خوب کې وویني دا د جنتیت نښه ده. دې وجنه علما لیکي چې ورقه مسلمان خو لیکن مونږ دا نه شو ویلی چې لومبی مسلمانو مونږ چې حضرت ابوبکر صدیق ته لومبی مسلمان وایو نو په دې بنیاد چې رسول الله مبارک ته حکم وشو چې د خلکو ته د ایمان دعوت ورکړه هغې نه پس لومبی مسلمان حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه اولو صحابه کې او حضرت خدیجه څومره بختوره ماشاءالله څومره ډار په نیکه کې د ښځو صفات دا دی زنانه چې اوري دا دی ووري چې خاون سره په نیکو کې مدد کوي جامې بولې دي چې دا خاون په منځو کې صادر بولې دي چې دا خاون په منځو کې جانماز بوته یک دی چې خاون په منځو کې او به بوته جمع کې ګرمۍ چې خاون په منځو کې اوړي کې بورته یخې اوبه راودي او ډاډ به ورکوي الله سړیه شابه سر به پاسې منځله خزا به خاون پاسي خاون به خزا پاسي او زمون فقهاو لیکلي دي چې کنه پاسي او بده لګي غونې لاس کې راوالي نه راي غونې ترم کې شانتي ادي په مخ وته داسې وشین دي په مخ باندې خاون دې خزې لدا چلو کې خزا دې خاون لدا چلو کې اسنه ګور خیال کوي چې دا پیاله وبلا باندې ګریوال کې وبلا واچ او جګړه جوړه نشي او دې زمانه کې وبته هغه ټو سکو ولا کې له لره کې ګوري غزار سمدستی کوي بجر جان لا خزر غواړي خدای ته وګوره بشیرا هر وخت به په ملا ده چپلې غزار پروت او تا به څوک پاسي سار وختي تهجد الله دونه زورو خزر زه نه منم چې تاسې سار ته خدان له د مرجو په سټه ناست دی بهر کې زمانو خزر دا د ښځې صفت دی چې خاوند سره په نیکو کې مدد وکړي خاوند ته به ډاډ ورکوي. حضرت خدیجه په ټولو ښځو کې لومبې مؤمنه درې کاله وحی بنده و درې کاله او داسې رسول الله مبارک تنگ شو داسې په تمه وکړه چې بیا به کله راځي کله به خو درې کاله بنده وه حکمتونه پکې دي خو تاسو دپاره آسان حکمت دا چې رسول الله مبارک لږ مانوس شي او که زر در راځي نو دې اسې نه تکلیف ورته ونه رسیږي لکه صبر یو کار چې بنده سخت وکړي لږ انتظار بیا کوي بل دا چې پرېږده چې دی خپله شوق کې شي او تمه کوي چې ولې نه راځي جبریل وي کله به دومره تنګ شو چې په لاره به تنو غر ته به وخته چې ځان رارغړوم دومره به تنګ شو نو جبریل علیه السلام به فورا آواز ورکړه چې ما داسې مه کوه انک لرسول الله حقا ته خو د خدای رښتونې پیغمبر یې پام کوه. درې کاله پس بیا غارې هرا ته تلې
غار حرا ته چې څنګه درې کاله پس لاړ څوک تلو کې او څوک یې راتلو کې هغه فرشتې بیا ولیده په یو کرسۍ باندې ناسته وه او دومره د هغې ښکلې وزرې او دومره ښایسته شکل چې صد الافق دا ټول د اسمان غاله ډکه وه. نو رسول الله مبارک یو درز واورئ چې وی کتل دا منظر یې وکتو نو څوک وی واپس ہے کہ چراتو څوک وی چې ته نو واپس شو بغار حرات ته ونه رسید او کور ته راغی او بیا وی دس سیرونی دس سیرونی په ما څادر واچوئ څادر یې پرې واچو چې څادر سنگ واچو جبریل علیہ السلام دروازې ته را رسېدلی وو نو آواز یې ورکړ یا ایها المدثر اے څادر اغوستونکیه قم پاسا. بس د راحت روز ختم دا آرام روز ختم. قم فاسا فانذر خلق يروا زما دا عذابنا وربك فكبر دا رب روی بیان کا پخپلا مخلق تم وایا وسیابک فطهر جامع پاک او ساتا ورجز فهجر سنگ دی اوسه پوری د بوتانو نه ځان ساتلی دی دقه سی رستم ځان او ساتا. دا الله یو عجیب شان دی پر ټول قرآن شریف کې الله پاک پیغمبرانو ته په نامه آواز کړی دی یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه آدم ته بی بی دی جنت کې اوسېږي یا نوح اهبط بسلام منا نوح په سلامتی د کښته نه کوشش علیه السلام وناديناه ان یا ابراهیم قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين ابراهيم عليه السلام زي ابراهيم تا خوب رشتونك عيسى عليه السلام تو يا عيسى اني متوفيك ورافع اي عيسى زبا دي غوري او سسمان تو چتو مو زدي وجنم بل دي سوغنا شي وجلي رستو بري وجنم. وموسى عليه السلام تم وي يا موسى ان استفيتك برس تم پیغمبران او پیغامات تو فار منتخب کړي. لیکن رسول الله مبارک ته په قرآن شریف کې الله پاک په نامه آواز نه دی کړی. نوم یې ورته ذکر کړی دی محمد رسول الله په نامه آواز نه دی کړی دی نه دی ویلي چې اے محمد صلی الله علیه وسلم بلکې څه وایي یا ایها المزمل یا ایها المدثر اے په صادر کې ځان غختون کیا یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک په صفت نوم غشته دی دا اللہ منتخی چې زی آدم په نامه آواز نه کوم تبم په نامه آواز نه کوي عزت پته احترام ز کوم تبم کوي. نو جبریل علیہ السلام دا الله خبر راوړې وحی یا ایها المدثر قم صادر اغوستون کی افاسا. بس اشارت شو چې دا صادر دا اغوستو روز ختم دا ناستې او دا ملاستې روز ختم اوس به ګرځې زما دین به خلکو ته رسې اوس به غار ثور تم زی او هجرت بم کې او کوسو کې بم ګرځې ګرمه کې بم وې او یخنه کې بم وې او خلق او یرا و انذر د یرا کې لګي او بوټي دوه قسمه آیتونه د قران شریف یو کې انذار دی چې عذاب براشي ګوري دوزخ دی دانی دانی یو کې تبشیر دی د خوشاله خبرې بیان او جنت په درکم جنت خدا لومبه ډېر خشه دا دواړه خدي خړومبې ډېر اثر کوي. یو ماشوم ته بچی ورشه مال دکان نه سودا راوړ یو لس روپۍ به درکم کېدی شي لیتو لاړو کې خو که دې ورته سپېړه نه هغه کړه چې ځې که نه دی په منډه به ځي انځر د پیغمبر دواړه صفتونه دي. کافر د پاره یرهونکی دی چې د خدای د عذاب نه ویری او مسلمان شي بد عمل له یرهونکی یرهونکی دی چې د خدای د عذاب نه ویری او دې نیکی شروع کی او نیک لو مسلمان لا مبشر دی یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا تب گوی هم کې د قیامت پرس د دې قوم د دې خلاف بم کې دی د پاره بم کې گوی بم کې دی د پاره لتكون شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا قیامت پر اس بس کے گئے نوح علیہ السلام دا قوم نو اللہ تپوسو کی تاسو نے نبی را غلے لے اگر ما جا علا من نذیر مونگ لخو اس سوک لدی را غلے چی مونگ دا خدای دا عذاب نا یروری نوح علیہ السلام تو اسے چل دیکھ لے اللہ نہ نیم سو کال اللہ میں چاو دے دے ورسلام اگر بھی نہ نذیر آگلے دروغ بہوئی نوح علیہ السلام تب اللہ وی گواد سوک دے
نوح علیہ السلام وی محمد و امته صلی اللہ گوام نبی علیہ السلام اخری زمانے پیغمبر محمد و داغ امت دے نبی علیہ السلام فرمائی تا سو بگوئی ہوکے چل اللہ من گوئی کو کی دی نوح علیہ السلام پل قوم تا دعوت کلی دین رسول دی نو قوم بے ہوئی اقترق جنو تا سو آگا وقت کم زیمے چی گوئی کوئی نمون گواوی چی بالکل آگا وقت سرکمون نو ومون تخپل رب پا قرآن کی ویلی دی رب دروغ نوئی رب پا قرآن کی ویلی دی دقا رنگی رسول اللہ مبارک بمدہ گوئی کی اللہ ما دین رسول دی اللہ ما دین یوم یقول اللہ سنگ لیر رسول ماذا اجبتم یوم نقول من با پیغمبرانو تووایو چی دی قوم ستاسو دعوت قبول کرے دی کنا سیدہ تویلی دی اللہ ما دین رسول دی عرفات پا میدان کی رسول اللہ مبارکو اعلان کی قوم تا اللہ حل بلغتو ما دین رسو صحابوی نعم او بیاوی اللہ حل بلغتو ما ورسو دین بیاوی اللہ حل بلغتو دین میں ورسو صحابوی نام نگوتا مبارک دریز دلو چیت اکلا وخکت اکلا اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد خدا اتگا واشا اسے نا قیامت پر زنکارو نکی چی مونگ لپیغمبر ندر آگر پیغمبر نباندہ تپوس کی گی او امت تبام تپوس کی گی لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ مُنْ بَا پَ مَخِ کی خَلْقُو مُنْ بَا گَوَئِ وَرْكَو دا پیغمبر دا پارا پا قوم چی دی پیغمبر قوم تا دین رسول قرآن کی اللہ وی وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا او پیغمبر بَا پَ مُنْ گَوَئِ کی چی اللہ مَا رَسُولِ دے او دی قبول کا و دی قبول نکا تا تا پتر چی چا قبول کرے تا تا پتر چی چا قبول کرے نرے وَإِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا یو گواہ اگئی چی شیطا گوری و گوائی کئی یو گواہ اگئی چی دا خپل علم مطابق گوائی کئی شیطا لیدلی نی و دا خپل علم مطابق گوائی کئی لکہ دا خپل علم مطابق گوائی کوما چی دا پلان کی دماز زوئی دی نور دا پیدایش وقت کے دنوں دای ورطا ناستا دا دی گوائی کوما چی دا پلان کی دماز نیکے دی دا پلار پلانو دا وقت کے دنوں پیدا او گوائی کوم دما علم راغلے دی مضبوط علم دے دا ما پا دے خبرہ پا دے بنیاد دا گوئی کو دا پا دے خبرہ مضبوط گوئی کو مضبوط گوئی کہ بیت المقدس شتا ما لیدلے نہ دے ولی دا قرآن پا ذریعہ دا ما علم را گلے کہ بیت المقدس شتا اور تاسو دا گوئی کوئی کنے چھے امریکہ شتا امریکہ ملی دے رسے وہ علم دے کنے نو ہر دیکھے دا گواہ دا پردہ لازم منہ رچے موقع کے حاضر ہوئی اور موجود دیوی نہ چھے علم را گلے آگے مطابق سلے گوئی کو لیشی اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا زیرِ وَرْكَ وُنْكَ دِي سُمْرَ زیرِ رَا کردی دی مانگلہ تاصلہ وَنَزِيرًا یرَا وُنْكَ دِي وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ دا خُدَي پا حُکم بداوت ورکی زانہ نشی ورکو لے دا اللہ پا توفیق با ورکی السراج منیرہ اللہ اکبر روخان دی ودا دا ہدایت دا رسول اللہ مبارک صفت ما منلی دا خدای رسول ما منلی پا خدو کی لنبی ایمان حضرت خدیجہ بنت خویلید لنبی مسلمان شو لنبی مسلمان ایمان ورنسی شو بیر پاکا بی بی وسیب یو ذل دا رسول اللہ مبارک دا زلد دا خاطرہ تا سے جب منظرو چی رسول اللہ مبارک ورقل دیلتا چی دا خدیجہ با دا خبر ووری دا با ٹنگ پاتی شی او خدیجی دا مطلب ہو چی دا رسول اللہ مبارک تسلی برا چی آگی مطلب دا ہو چی ما تا خوبا تا دا ورنگا ورقل بوزم چی رد تسلی را چی لگل نے حیبت ہو گئی چی بار بار جبریل ذکر بکونی او ذلو تا حضرت خدیجی وی وی دا اللہ رسول تا یو کارو کا وی که کل دا جبریل لاغی تین او زینین ما نتبا ما تا باوی وی خواہ نیو دل جبریل علیہ السلام راگے خدیجی تو بھی خدیجی جبریل علیہ السلام راگے لے دے وی یو پوٹی تراشا ما سر خواہ کے کینا نما دے غیق سر نو رسول اللہ مبارک راگے نو در رسول اللہ مبارک خدیجی غیق سر کینا نو خدیجی خپل سر سر طور کو پیغمبر مبارک واتا شاہ دا غفی نہیں نکن سر سر طور کو وی دا اللہ رسول اللہ عزت اخکاری وی نوس نخکاری وی مبارک شاہ پرشتہ دا پیرے نرے دمرو خیار بنیا دا کہ دا پیرے وست ہم در طوالانو دا فرشتہ دا فرشتہ او فرشتہ سر طور سر خضو سر خواہ کے نپاتے کی گزی تھی او بیادا رحم فرشتہ
رسول الله عمره ډیر زیاته مینه او سره د دې په جون کې پیغمبر علیه السلام بلې بیبی نه ده کړې د دې په زندګۍ کې او ډیر زیات صفت به د حضرت خدیجه کو یو ځل حضرت خدیجه ته وایي دینه لوی خبره نشته وې اے خدیجه جبریل علیه السلام راغلی دی تاله یو پیغام راوړی دی الله رسوله څه پیغام یې راوړی دی وی الله را لېږلی دی او رب العالمین وایي چې زما د طرف نه خدیجې ته سلام ووایه ماشاءالله دې نه لویه خبره بله کم ځای کېدی شي قرآن کې به الله جنتیانو باندې سلام اچوي سلام قولا من رب الرحیم لیکن په زندګۍ کې په جون کې رسول الله مبارک په واسطه او د جبریل علیه السلام په واسطه الله خدیجې ته سلام را لېږي او بیا ورته څه وایي وی بشر حضیر ولا ورکا یو محل مې ولا جوړ کړی دی په جنت کې چې هغه د یوې ملغلرې نه جوړ دی هغې کې ټانکو پیون نشته کې به نه شور او شغربي نه به پکې ستړیوالی او تکلیف وي نه به پکې بیماری او ټینشن او پریشانی به الله په خپل دین ډېر خوشحالېږي حضرت خدیجه د الله د دین لوبه خدمت وکړو الله په خپل رسول ډېر خوشحالېږي حضرت خدیجه د الله د رسول بیلوسه خدمت کړې دی الله په ایمان ډېر خوشحالېږي لومبه ایمان یې راوړلې دی الله په دې خوشحالېږي چې د نیک خاوند خدا قدر وکړي احترام دی وکړي دې هغه کار کړی دی الله په دې خوشحالېږي چې خدا دې خاوند له ډاډ ورکړي دې ډاډونه ورکړي دی دین په معامله کې او دې ټول مال رسول الله مبارک ته وقف کړی دی او یو ځل حضرت عائشه صدیقه وایي وی رسول الله مبارک به د خدیجې ډېر صفتونه زما مخکې کول نو بنې له خو په بنه قار ورځي که نه او که نه چې بله بنه خفه کې د هغه بلې صفت ورته یاره وی ډېره ښه ښځه وه زما هغه مشره ښځه ابا مړۍ مقبره کې به پرتی یاره وی ډېره ښه ښځه وه والله که دا جمدی برداشت کولی شي هسې وي د هغې صفت کې هسې موږ خفه کې وایي دا د ښځو فطرت دی نو رسول الله مبارک د حضرت خدیجې صفت په دې خیال به نه کوو هسې به صفت کوو څوک به خفه کول نه صفت به کوو خدیجه داسې ده داسې ده داسې وه نو عائشه بیبي ورته څه وایي وایي د الله رسول په دنیا کې جوړوم دغه یوه بوډۍ وه بله نشته دی همرا او شتن بوډه بوډه دا وخت کې اکثر سری کنه دا وخت کې دا غسرو وخت وخکو انا دا بوډه و بل سوک نو نبی علیہ السلام انها کانت و کانتم دقه یا و خذ و دغه و بل سوک نو عائشه مال ته خدای بچی را کړی دی کړ سر یو ابراهیم دا د ماری قبطی بلی بی بی نه پیدا دی او باقی جو سمره اولاد در رسول الله و بالا طول حضرت خدیجه نه پیدا دی او دومره وسره در رسول الله مبارک مینا وا چې د وفات نه پس په مدینه منوره کې ګډ چیلې به حلال کا نو دا غي وخه به چاله لګلې هغه خذل چې کمې د خدیجه مرګره وي ای بی بی مرګره خذل وخه لګي او یو ځل د حضرت خدیجه خور وا حالا هغه را لګ پیغمبر علیه السلام ته دا غي خبره د خدیجه په شان دی چاله د خدیجه په شان ته نو چې کور ته څنګه نه نه وته خبره شروع کړي د رسول الله مبارک سترګې پر نم شي اوخ کې پکې راځي فورا وته خدیجه را یاد شو زر بیا وی اللهم حالا د خو حالا د ما خو کې خدیجه ده خپل بیبي وته را یاد شو په بدر کې حضرت زینب د خدیجه لور و د رسول الله مبارک چې بدر کې ابو العاص رسول الله مبارک زوم گرفتار شو دا هغه زمانه وه چې د مسلمانې او د کافر منځ کې نکاح جایزه وه څه خبره نه وه مخکې نکاح شوې وه نو چې کله ابو العاص گرفتار شو نور کافران هم گرفتار شوي وو نو صاحب من رسول الله مبارک صحابو سره مشوره وکړه فیصله په دې وشوه چې د بدر چې څومره قیدیان دي دا به پرېږدو خو دوی به فدیه ورکوي جرمانه به ورکوي نو دې ټولو قیدیانو سوال جوابونه ولېږل چې موږ پسې دومره پیسې را ولېږي نو ابو العاص رسول الله مبارک زما انصاف خوښته کړه رسول الله مبارک ډېر انصاف والو ابو العاص ټولو سوال جوابونه ولېږل او فدیه راغلې ډېر دلچسپه او دل سوزه خبره ده چې فدیه راغلې رسول الله مبارک ته یو مخکې کوله صاحب دا د فلان کې
دادا فلان کی، دادا فلان کی، دادا فلان کی، وی دادا ابو العاص زمیر دادا غفی دیا کافر ہو جان کنی ولی شو چی ابو العاص فی دیا را مخ کے کلا نو پا اغی فی دیا کی یو امیل پروتو دی وقت که رسول اللہ مبارک دالور دا ابو العاص بی بی لا مکہ کیوا امیل پروتو بس نبی علیہ السلام پویشو دا امیل دا رسول اللہ مبارک دا لورو دا ابو العاص دا بی بی او دا اغا امیلو چی حضرت خدیجی دا وعدہ پا وقت که دا خپل غانه نا استیو زینب تے پا غانه کیا چولیو نو چی رسول اللہ مبارک اغا امیل تاو قتل نو سرگو نو خیروانه شوی ورطا گوری جاڑی نو صحابہ پوی نشو وی اللہ رسولہ تو ولی خپکے گے دا واپس بکو من ٹول پا دے خوشا لیو دا دا ابو العاص تا دا لور فی دیا دا قاون پسی رو لے گلا دا واپس کو من نا دا پکا واپس کو وی نا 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 فی دیا نا واپس کو وی تاسو سیف سرگو کیوں کرا لے وی دا پا بلا وجرا لے وی دا ما لور ما لاغا امیر رو لے گا چی دا دے وادون و زمان بی بی خدیجی دا خپل غانی نا امیر کس کلیو دیتے پا غالا چولے نو مال لورا غا امیل لو لے گا یہ شارے را کلا چی بابا ما نام غالی فی دیا آنت اغا امیل چی مال مور را کلی دا وادا پا وقت کے اغالا کی ما تا چولے ام پا کے والا نو کم خوخی دا یو امیل بوا پس کو دا زمان دا مری بی بی خدیجی یو توفہ دا داغی یو نخ دا زمان لور سرا دا بوا پس کو وی ٹول واپس کو بینا یو شی بوا پس کو کستا سو خوخی حضرت خدیجہ مبارک خزاو رسول اللہ مبارک فرمائی پر ٹول و خزو کے بہترین خزا خدیجہ دا دینا بہترین بلا نشتا اور دا حجرت نا درے کالا مخ کے دا نبوت لسم کالو تقریبا سلے کون اختلاف پکشتا خدا راجح قول لے لس کالا دا پیغمبرین پس دا وفات شوی دا اور مدی مکہ مکرمہ کے جکم قبرستان دی جنت المعلہ و توی پاگی کے دفن دا قبری اسم پاگی کشتا دا نبی علیہ السلام مبارک سرا دا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریبا عمر دا رسول اللہ مبارک اگا وقت کی پینزیش کالا ہوں کہ دے پر نکاح گشتے دا پینزیش کالا او چھے کالا رسول اللہ مبارک دا وفات کے دنو دا پیغمبر مبارک عمر پنزوس کالا ہوں نو سونو عمر شد نبی علیہ السلام سرا پینزیش کالا 25 سال دے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا تیرے کڑی دی بینزیش کالا نو دا طول نمخ کی ہو پی حضرت خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان روڑو مسلمان آشو او پر چلو کی دا طول دلوم بی ایمان حضرت ابو بکر صدیق روڑو ابو بکر ما تخوا اللہ دا حکموں کو ایدہ اللہ رسول بلکل ما منلے او ابو بکر صدیق دا پیغمبر مبارک دا نبوت نمخ کی مرگری پس سفرونو کی مرگری پاتے شوی ہے او پا غلامانو کی دٹول ننم بی ایمان زید ابن حارثہ رو لے دا دا حکیم ابن حزام غلام و غلام نو خوچانی ولی و پا مکہ کی خرد کلیو نو اگا خدیجی تبا خلیو دا تلولوری و او حضرت خدیجی رسول اللہ مبارک تبا خلیو پا غلامانو کی ننم بی ایمان در رو لے او پا نابالغ و علکانو کی ننم بی ایمان حضرت علی رو لے حضرت علی رضی اللہ عنہ دا ابو طالب زویو یو زمانہ کی پا مکہ کی قات را گئے دا ابو طالب بچی خوڑی رو نو حضور پاک حضرت عباس تاوی ترتا وی عباس کاکا باندے ابو طالب باندے دیر لوی حالت خراب شوی دے قحط دے ہو حالت گڑ ورد دے موت آو سر امداد نکو عباس تو دیر خدو بکو مدد نو عباس و رسول اللہ مبارک ابو طالب للاڑل دادا نبوت نمخکنے خبر دلا نبی علیہ السلام تا پیغمبری و نبوت نو ملو شوی پرپسیلا نو ابو طالب تیوی چی منگا کاکا تا سر مدد کیو نو عباس سرورو در رسول اللہ مبارک ترو تا سر مدد کیو منگ بانی سبو جراوا چوا دکا دی وقتی تا غریب شوی او قحط دیز مکو پس آمدنون هم ختم شوی دی نو تا مدد کیو نو ابو طالب نبی علیہ السلام تاوی وی خدا سیو کدر علی تزان سروالا دی تبوزا دی تربیت کوا او عباس تیوی جعفر تبوزا دی بلزیو اوی عقیل ما تا دا ما دا خدمت تا پارک رہ دے نو علی رسول اللہ مبارک سرو
بس معشوم و سره وی شیو نو علی سی وی علی دغه سه مساله ده هغه وی ما ته خو بالکل معلومه چې درشتونه دویمه خبره پکې نشته دویمه خبره نشته په دې کې هو کله کی جادت راکې پلار سره لګه مشوره وکم څنګه بھائی پلار نه بیرې دا غډیر تکله سړی و شریف و نفس انسان و ابو طالب څنګه دې خوخه ده وی ورشه مشوره وکړه کور ته لاړ وی بابا وی زما د ترز دوی چې دی محمد صلی الله علیه وسلم هغه خوی چې مال خدای پاک نبوت او پیغمبری راکړه او ما ته دعوت راکړه ما یې ورکه بابا سره مشوره کوم بچې مشورې ته ساجت دی الله الله ورځه مرګری کېږه او سر راغی وی پلار طرف نه اجازت میلاو او نبی علیه السلام ورته څه وایي یاره وی پلار سره سلام مه کوه مه خبروه اس نے جنجال جوڑنا شی وینا نہ خدای بخیر کی ورغی بھی سمر گرے کے گا نو دا سلور کا سارنو بھی مسلمان شو حضرت ابو بکر صدیق حضرت خدیجہ الکبرا کبرا متوی طاہرہ مرتوائی او حضرت علی او زید ابن حارثہ دا سلور مسلمان شو دا ټول نام او دا هغه وخت چې لا نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا دا الله دا طرف نام اعلان لا نه دي شوی چې ګنې عام خلکو ته اعلان دا بس دا وشو چې بس څوک یره وي یره و چې څوک په یو طریقه باندې خپل کار شروع کا کار شروع شو او دا هغه وخت چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر ماته سو تویر نبوت چې بلو شوی نو 40 سال یا شپږ میاشتې را پاسه تیرہ جمعہ نہ بل جمعہ میں در طویل اور درے کالا پہ در پاسا شوس ترے آلیس کالا اور یا سے شپنگ میں آج تیرہ پاسا دس تلوخ کالا رو رو رسول اللہ مبارک یو یو کسر خبرک یو یو کسر یو روایت کی دا سے مرازی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ عداس لم تلیوا عداس دا عطبہ غلامو عداس او دا نینوا خار سر تعلق لرو نینوا هغه دی چې دا حضرت یونس علیہ السلام کوم علاقې ته تللی وو د دعوت لپاره او دی عیسائی وو نو حضرت خدیجه عداس پسې لاړه وی عداس یو خبره درته کومه زما خاوند دی او دغسې او غار حرا کې دا دا مسله پېښه شوه عداس ورته وایي وی دا ته چې څه وی او دا ټیک وي نو دا د آخرې زمانې پیغمبر دی او دا کومه خبره چې دی کوي چې ما له سړی راغلی وو نو دا هغه فرشته ده چې دا د عیسی علیه السلام او په موسی علیه السلام او په ابراهیم علیه السلام راغلی ده په مختلفو زاویو باندې رب العالمین د پیغمبر علیه السلام حقانیت د هغه صداقت او د هغه نبوت رو خلکو ته ښکاره کوي نو باقي څه خبرې پکې پاتې دي اب انشاءالله آینده جمعه کې درته بیان دعا وکړئ الله دې زموږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت متوہرہ نصیب کی داغی اخلاق داغی عادات داغی کردار داغی اعمال و پہشان اعمال دی زمانگ نصیب کی خدای دیم داغوی دین نصیب کی اور داغی پا مبارک دیر اسلام و ایمان دی زمانگ جند و مر نصیب و کردولی کی اور زمانگ دا جمعی مرگری دی تیر دا